د پاکستان طالب نامه یک تلویزیون د شپې 8 بجو خبري ټولګه ته خراغلاس نن چهارشنبه دوري یا حمل 12مه چې د اپریل لومړۍ نیټې سره برابر ده. په پیل کې هم ورسو د مهمو خبرونو سرټکو ته. په چین کې مذاکرات د افغانستان او پاکستان پلاوي د خبرو اترو میز تر شا. سرچینو یک تلویزیون ته ویلي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ خبرې اترې به نن د چین په اورمچي ښار کې پیل شي. د پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیران د افغانستان په اړه به خبرې وکړي. په تیرو څلورو ساعتونو کې په کابل، کاپیسا، پروان، پنجشیر، پکتیا، پکتیکا، خوست، لوګر، میدان وردګ، زابل، ارزګان، غور، بادغیس، سمنګان، سرپل، فاریاب، بغلان، بدخشان، کونړ او لغمان ولایتونو کې د بارانونو، سیلابونو او د تالنې برېښنا د پیښو له امله له بده مرغه 6 هیوادوال مو شهیدان او 2 کسان نور ټپیان شوي دي. په افغانستان کې د وروستیو بارانونو له امله سخت زیانونه په یو شمېر ولایتونو کې سختو بارانونو د خلکو ژوند اخیستی او لوی مالي زیانونه یې اړولي دي. قربانیانو د مرستې غوښتنه کړې ده. مونږ به ژر ووځو او د هورمونز تنګي پیښو سره به هیڅ کار ونه لرو. نور هیوادونه که د فارس خلیج نه تیل او غاز غواړي نو خپله دې یې برابر کړي. او د ایران او امریکا د جګړې په اړه په روایتونو کې توپیرونه. د نوي پړاو پیل یا پای. د امریکا ولسمشر وایي چې هیواد یې جګړه ګټلې او غواړي له جګړې ووځي. اسلامي جمهوریت خبرې اترې رد کړي او د اسرائیل او امریکا پر نورو مجازاتو یې ټینګار وکړ. د جګړې د ځمکنۍ جګړې د بدلېدو ګواښ لا هم لوړ دی. اوس هم بشپړ خبرونه. سرچینو یک تلویزیون ته ویلي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ خبرې اترې به نن د چین په اورمچي ښار کې پیل شي. په دې خبرو اترو کې د افغانستان په استازیتوب د بهرنیو چارو وزارت استازی محب الله وثیق عبدالحی قانت، د کورنیو چارو وزارت استازی عرف الله، د دفاع وزارت استازی روح الله عمر او د اسلامي امارت د استخباراتو ریاست استازی یحیی تکل ګډون کوي. دا خبرې اترې وروسته له هغې کېږي چې په ترکیې او سعودي عربستان کې د افغان او پاکستاني خواو ترمنځ د خبرو اترو پخواني پړاوونه کومې پایلې ته نه دي رسېدلې. دا په داسې حال کې ده چې د پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو د افغانستان په اړه خبرې اترې وکړې. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د تاوتریخوالي د زیاتېدو او د افغانستان په خاوره کې د پاکستان د تیری کوونکو بریدونو وروسته چې په پایله کې ملکي وګړي په نښه شوي دي، یو ځل بیا د دې کړکېچونو د پای ته رسېدو او یوې هوکړې ته د رسېدو لپاره هیلې راژوندۍ شوي دي. سرچینو یک تلویزیون ته تایید کړی چې د چین په کوربهتوب د افغانستان او پاکستان پلاوي ترمنځ خبرې اترې به نن د چین په اورمچي ښار کې ترسره شي. په دې خبرو اترو کې د بهرنیو چارو وزارت استازي محب الله وثیق او عبدالحی قانت، د کورنیو چارو وزارت استازی عرف الله، د دفاع وزارت استازی روح الله عمر او د اسلامي امارت د استخباراتو څانګې استازی یحیی تکل ګډون کوي. د سرچینو پر وینا د افغان پلاوي مشري به د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د دفتر رئیس محب الله وثیق او د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی محمد صادق خان د پاکستانی پلاوي مشري به پر غاړه ولري. مطمئنا گفته میتونم چین ارزو داره که در افغانستان امنیت باشه. امنیت افغانستان امنیت منطقه است و پاکستان را به این تلاش میکنه که وادار بسازه که از جنگ دست بکشه به طرف رفتن به طرف یک همسایه نیک و رفتن به طرف پروگرام های اقتصادی با چین و منطقه و افغانستان اگر قدم برداره به خیر همه است. په ورته وخت کې د پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو هم د افغانستان په اړه خبرې وکړې. د چین په کوربهتوب د افغانستان او پاکستان نوې خبرې اترې وروسته له هغې کېږي چې په ترکیه او سعودي عربستان کې د افغان او پاکستاني خواو ترمنځ د خبرو اترو پخواني پړاوونه هیڅ پایله نه درلوده. مخکې له دې اسلامي امارت د تفاهم او خبرو اترو له لارې د کړکېچونو د حل غوښتنه کړې وه، خو پاکستان په دوامداره توګه د ډیپلوماسۍ لاره بنده کړې وه او د تاوتریخوالي په زیاتولو او د ترهګرۍ په پلمه د ملکي وګړو په نښه کولو باندې ټینګار کوه. از آنجا که کشور چین به رئیس همسایه و دوست خوب میاره بین هر دو کشور مناسبات خوب داشته، در تلاش بوده همیشه از تنش‌ها جلوگیری کنه و باعث به وجود آمدن صلح و ثبات میان هر دو کشور گردد. حالا هم کشور چین تصمیم گرفته که شهر اورمچی این کشور میزبان ترین نشست نماینده های افغانستان و پاکستان به خاطر حل تنش‌ها و همچنان برگشت میز مذاکرات صلح می باشه که اقدام نیکی باشد. امیدوار هستند که
مقامات نظامیگران پاکستان همچنان به خواستهای مردم افغانستان، خواستهای مردم خود پاکستان و تلاش‌های کشورهای منطقه احترام بگذارن و میز مذاکره برگردن. دا په داسې حال کې ده چې پرون په پیښور کې د پاکستان د سولې جرګه جوړه شوه چې د سیاسي ګوندونو، مدني فعالانو او دیني عالمانو نږدې شپېته استازو پکې ګډون کړی و. په دې غونډه کې د اسلامي امارت او پاکستان ترمنځ د اوربند پر دوام ټینګار وشو او له دواړو خواوو وغوښتل شو چې خپل اختلافات د ډیپلوماسۍ له لارې حل کړي. پر همدې موضوع د بس لپاره سره د دوهمې سټوډیو له لارې د سیاسي چارو شنونکی رمضان بشردوست را سره دی. بشردوست صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. رابشو لومړۍ پوښتنې ته، آیا دا ځل به د چین په منځګړیتوب د کابل او اسلام آباد ترمنځ پر دایمي اوربند هوکړه وشي؟ د لوی خدای جل جلاله په نامه او د بېوزلو شهیدانو په یاد څو هیوادونه وړاندیز کړي دي. چین هم څو ځله دا وړاندیز کړي دي، اما تر اوسه تر هغه ځایه چې زه په جریان یم داسې رسمي غوښتنه نه پاکستانیانو او نه طالبانو رسمي غوښتنه نه دي کړې. او که رسمي غوښتنه وکړي بیا وګورو چې که اوربند وشي دوی واقعا دا مراعات کوي که نه کوي. څو ځله اوربند وشو خو د ترکیه، قطر په ملګریتوب میانجیګري او همدارنګه د عربستان د لخوا، اما موږ ولیدل چې دا اوربند له بده مرغه نقص وشو. بله، زه فکر کوم آیا د افغانستان او پاکستان د جګړې تر شا پټ لاسونه شته؟ ځکه ویل کېږي چې پاکستان د امریکا په اشاره باندې پر افغانستان بریدونه ترسره کوي. دا د امارت یو خبري اترې ده چې وایي چې پاکستان د امریکایانو په حمایت یا ملګریتوب یا په اشاره دا کار کوي. او چینایي پاکستانیان وایي چې افغانستان یا طالبان د هند په ملګریتوب یا ملاتړ یا اشاره دا کار کوي. اما زه تر هغه ځای چې زه وینم زه علم غیب نه لرم او واقعا نه پوهیږم چې د هند او امریکا په دا جګړه ګټه بسي. امکان لري چې دواړه ګټه ولري دا کار وکړي او امکان لري چې د دوی ګټه په دا نه وي چې په سیمه جګړه پیل شي. څه فکر کوئ پاکستان آیا د بهرنیو د ملاتړ له پرته له افغانستان سره جګړه کولی شي؟ بالکل جګړه خو یو کوچنی هیواد هم کولی شي چې جګړه وکړي، ځکه چې هر هیواد اردو لري، هر هیواد نظامی تانک لري، توپ لري. پاکستانیانو خو موږ یو غټ اردو لرو چې د هند سره رقابت کوو، سیالیتوب کوو، موږ هسته‌ایي سلاح لرو د بیلګې په توګه. اما جګړه چې کیږي له بده مرغه ټول هیوادونه دا امکانات لري چې جګړه وکړي او دا چې کوم هیواد دا جګړه بریالی کیږي دا به بلکې موضوع ده. بشردوست، پاکستان د اختر په ورځو کې هم له افغانستان سره شوی اوربند څو ځلې نقص کړ. که چیرې د چین په ناسته کې بیا هم پر اوربند هوکړه وشي، څه فکر کوئ پاکستان به بیا هم اوربند نقص کړي؟ په دا الخه هم موږ بېلابېل معلوماتونه لرو. د افغانستان له خوا چې دوی اوربند نقص وکړ، اما پاکستانیانو نه مني. همدارنګه په څو بل موضوعات هم افغانانو ویلي دي چې دا کار پاکستانیانو کړی دي او پاکستانیانو نه مني، یا پاکستانیانو ویلي دي چې افغانانو دا کار کړی دي او افغانانو نه دي منلی. موږ وګورو چې واقعا که د چین په ملګریتوب او د چین په قدرت په ځواک دوی دا اوربند لاسلیک وکړي سکیږي، هر شی امکان لري له بده مرغه. یعنی پاکستان خو نه مني چې دوی پر افغان خاوره باندې بریدونه کوي، خو تر دې مخکې هم پر افغانستان باندې داسې بریدونه ترسره کړي دي چې تر ټولو لوی برید یې پر افغان خاوره د روږدو کسانو پر روغتون باندې یو برید و. د هغې په اړه باندې تاسو فکر کوئ؟ پاکستانیانو تر اوسه وایي چې موږ په د معتادانو په کمپ برید نه دي کړي دي. دلته یو نظامي اډه و د بیلګې په توګه، تروریستانو هلته و، اما ټول خبرنګارانو، یوټیوبرانو، حتی خارجي خبرنګارانو چې هلته تللي وو، څېړنه کړې وو، دا ثابت شوی و چې نه دلته د امید یا د بیارغونې د هیلې یو کمپ و چې یوازې معتادین هلته و او هیڅ نظامی اډه حتی نږدې د دې کمپ نه و. حتی د دبان حقوق بشر هم یو اعلامیه خپره کړ او ویل چې دا یو جګړې یو جنایت ده. خو پاکستان دلته د دې کمپ ترڅنګ په کونړ کې او داسې په نورو ولایتونو کې هم د عامه خلکو کورونه په نښه کړي دي. څه فکر کوئ پاکستان ولې دا نه مني چې
دوی عام ولس وژني؟ له بده مرغه هیڅ هیواد نه مني. هر هیواد چې موږ وګورو، هر حکومت چې جګړې کړې دي هغه هیڅ وخت نه مني چې غیر نظامی او ولوس دوی وژلي دي. دوی هرومرو وایي چې موږ نظامیانو وژلي دي او تروریستانو وژلي دي. ما تر اوسه نه دی اورېدلی او نه مې دي لوستلی چې یو حکومت ومني، دا وجدان ولري چې ومني چې یو بېوزله یو ملکي سړی یا ولوس وژلي دي. له بده مرغه نه یوازې پاکستانیانو بلکې ټول حکومتونه دا پالیسی او دا استراتیژي لري چې دوی وایي نه موږ تورستان وژلي دي، موږ نظامی خلک وژلي یو. اما له بده مرغه په هر جګړه هم نظامیان وژل کیږي او هم بېوزلو او ولوس عام ولوس وژل کیږي. بشر دوست پښتنه اوس دلته دغه د چې پاکستان په دې بریدونو کې عام وګړي په نښه کوي. څه فکر کوئ؟ آیا د پاکستان ستونزه له عام ولس سره ده؟ د پاکستانیانو خو چې زموږ ستونزه د امارات سره ده چې دوی د TTP نه ملاتړ کوي، دوی د هندوستان ملګریتوب لري. اما تر هغه ځای چې موږ وینو له بده مرغه دوی ډېر بېوزله ولوس وژلي دي، د دوی کورونه د دوی دوکانونه ویجاړ کړي دي. دا یو واقعیت ده. همدارنګه چې په پاکستان کې هم بېوزله ولوس وژل شوی دي او کورونه ویجاړ شوي دي له بده مرغه. تاسو ته اشاره وکړه چې پاکستان چې د اسلامي مرستو ستونزه لري، خو څه موده وړاندې د دې په اړه باندې د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي ویلي چې پاکستان ته دا مهمه نه ده چې څوک په حکومت کې دي، ځکه دوی تر دې پخوا هم داسې بریدونه ترسره کړي دي او تل یې عام ولس په نښه کړی. تاسو ته دې په اړه باندې څه فکر؟ لومړی بریج پاکستان، لومړی نظامی بریج پاکستانیانو په افغانستان کې وکړ په پکتیا کې، زه اشتباه ونه کړم، په 1929 کال و چې شاوخوا او یا 15 کال کېږي. او د هغه وخت نه تر اوسه په هر رژیم د افغانستان او د پاکستان ترمنځ له بده مرغه شخړې او جګړې شوې دي، یو په بل برید کړی دي. د جمهوریت د کرزي په وخت کې موږ ولیدل چې ډېر بریدونه وشو، اما د هغه وخت حکومت هیڅ وخت ځواب ورنکړ. اما امارات حکومت څو ځله ځواب ورکړی دي. موږ یو امت یو، د پاکستان خاور اسلامي خاور ده، د هر مسلمان خاور ده، همدارنګه چې د غزه او د پاکستان ولوس هم د مسلمانانو ده. هیله لرو چې انسانانو او په ځانګړي توګه مسلمانانو یو بل سره جګړه ونه کړي او یو بل ونه وژني. بشر دوست، تاسو ویل چې پخوا د دې بریدونو پر وړاندې کوم اقدام نه دی ترسره شوی. څه فکر کوئ؟ آیا اسلامي امارت د پاکستان پر وړاندې جګړه کې بریالی دی؟ اساسي ستونزه دا ده یا اساسي پوښتنه دا ده چې بریالیتوب څه ده. که دوی وایي چې موږ پاکستانیانو د بیلګې په توګه ماته ورکړی یو، هغوی نشي کولی چې بل ځل برید وکړي، خو دا یو حقیقت نه ده. هغوی څو ځله دا بریدونه کړي دي، دا توان هم لري. او هغه خلکو چې د افغانستان ولوس او بېوزله ولوس غیر نظامی خلکو وژلي دي، هغوی په نښه نه دي شوي. په پاکستان کې هم یو عادي عسکر د بیلګې په توګه وژل شوی دي، نه د پاکستانیانو جنرالانو مارشالانو د بیلګې په توګه. آیا دا چې د دفاع وزارت د دفاع وزیر ویلي وو چې کچرته کابل په نښه کې اسلام آباد به هم په نښه شي، چې همداسې هم وکړل، آیا دا د اسلامي امارت یو لویه بریا نه ده؟ دا یو خبرې وو چې پاکستانیانو هم باور نه درلود. هغوی ویل چې نه، دا امارت نه ده، دا TTP ده چې د پاکستان د خاورې نه دا بریدونه کړي دي. او سوال هم دا ده چې واقعا امارت چې دا پهبات پیدا کړی دي او ډېر سیلانیان شوي دي چې د کوم هیواد نه اخیستلي دي یا د بیلګې په توګه د هیوادونو کوم هیواد خرڅ کړي دي. اما دا توان امارات ثابت وکړ چې دا توان لري چې اسلام آباد په نښه کې. او هیله لرم چې جګړه د مسلمانانو ترمنځ، د امت ترمنځ د مسلمانانو وینه توی نشي، که پاکستانی ده، که فلسطینی ده، که افغانی ده، بل هیوادونه ده. بشر دوست صاحب، را وشودې ته که چېرته پاکستان بیا هم سولې ته زړه ښه نه کړي، څه فکر کوئ جګړه به تر کومه دوام پیدا کړي؟ تر هغه ځای چې موږ وینو هغه غوښتنې چې پاکستانیانو د امارت نه کوي او امارت وایي چې نه، دا غوښتنه غلطه ده، هیڅ معنا نه لري. که پاکستانیانو واقعا په دا غوښتنه ودرېږي خو سوله به را نشي. او بیا امارت هم وایي چې پاکستانیانو د بیلګې په توګه د داعش نه
ملاتړ کوي. داعش په افغانستان کې ځینې عملیاتونه کړي دي که امارت هم د هغوی نه غوښتنې وکړي چې هغوی داعشیانو ته موږ ته ورکوي او هغوی ونه مني او جګړه به ادامه ولري تر هغه ځای چې موږ وینو. او که دوی واقعا په خپل منځ کې کینی او د اسلامیت په اصول او د عقلانیت په اصول یو لار د حل لار پیدا کړي دا به یو ښه کار وي. بشر دوسته که په لنډه کې راته ووایي د جګړې د پای لپاره د پاکستان اساسي شرطونه څه شی دي؟ پاکستانیانو خو اساسي رسمي شرطونه دا دی چې امارات د تی تی پی نه ملاتړ ونه کړي، اما غیر رسمي شرطونه چې موږ اورو وایي چې پاکستانیان وایي چې ډیوران باید په رسمیت وپېژندل شي او همدارنګه باید د افغانستان حکومت د هغوی نه ملاتړ وکړي، د هغوی په لاس وي، د هغوی هر غوښتنه ومني او افغانستان یو لاره وشي د سوداګري لپاره د پاکستان او د مرکزي اسیا ترمنځ. ډیره زیاته مننه کوم د سیاسي چارو شنونکی رمضان بشردوست صاحب ستاسو له حضور څخه په خپرونه کې کور مودان اړای مننه. له تاسو ټول همکارانو په مننه سره زموږ د شپې 8 بجو خبري ټولګه پر همدې ځای پای ته رسیږي. ښه شپه ولرئ.